بله سلام ګران زده کوونکو، خدایو کې چې ښه ورځ مو شروع کړې. بیا یو ګشت زه راغلم چې د تاسو کارخانګیان خاطر نشانه کوم چې چیرته کوم صفحې باید تاسو نن ووایئ. نن کومه ورځ ده؟ نن ده جمعه. کارخانګیان مو ډیر نه ده، ډیر لږ ده، خو زه بیا هم تاسو ته تشریح کوم. نن ده فریده. کوم تاریخ ده؟ تاریخ ده 28 augusti 2020. کوم هفته ده؟ هفته دلته زو هفته ګورو. vecka 35 ده. vecka 35. تیر سوی میاشت ده یولی، آینده راتلونکې میاشت ده سپتامبر. هر کال کې مونږ او تاسو 12 میاشتې لرو، چې میاشتې داسې ده: ینواري، فبروري، مارچ، اپریل، مای، یوني، یولی، آګوستي، سپتامبر، اکتوبر، نوامبر، دسامبر. مخکې چې خپل درسونه شروع وکړو، 3 مهم لغتونه چې تاسو همیش هغه غلطوئ. فرق د سیستر او سیسکون ډیر زیات ده. سیسکون خور ورور ته وایي. که زه تاسو نه پوښتنه وکړم چې هور مونږه سیسکون har du، ته باید ووایې چې دغومره ورور لرم، دغومره خور لرم. او که زه پوښتنه کوم هور مونږه سیسترر har du، نو معنی داسې کېږي چې څومره خویندې لرې. برور خو آسان ده، پیگه برور ورور تا وایی. هور مونگا برور هاردو، هور مونگا برودر هاردو، مثلا 2 دانه ورونه لریته. او یو بل لغت چې ډیر مهم ده د سامبو لغت ده. سامبو هغه کس چې تاسو یو ځای ورسره ځوان کوئ. اصلا د مونږ او تاسو په رواج کې دومره ډیر دا خبره نسته، خو دلته سویډن کې دوی واده نه کوي، خو یو بل سره چې ځوان کوي بیا هغې ته وایي مین سامبو. سامبو هغه کس ته وایي چې ورسره یو ځای ځوان کوي، مګر هم واده یې نه دی کړی. سمه ده؟ یا اوس کارخانګیانو ته ځو. نن ده fredag 28 augusti. Frågor om Anna. پوښتنې د انا په مورد کې. skriv svar. ولیکئ جوابونه. دلته QR کود څو ګشته اورئ، بیا جوابونه دلته ورکئ. دلته ویلې ده what heter hon. څه نومیږي دغه جلکۍ. varifrån kommer hon. کوم ځای نه راغلې ده دا جلکۍ. var bor hon. چیرته ځوان کوي هغه. vem bor hon med. چا سره ځوان کوي دغه جلکۍ. vad talar hon för språk. په کومه ژبه غږیږي دغه جلکۍ. vad jobbar Anna som. د کوم کار کوي انا، یا د کوم کار په نه چی په حیث کار کوي انا. vad jobbar Anna som. د چی په حیث انا کار کوي. hur många barn har hon. څومره بچیان لري انا. څومره بچیان لري. هلته غوږ نیسئ بیا یې وایئ. دا هم د نن ورځ کارخانګي ده. fredag 28 augusti. QR کود لري. frågor om dig. پوښتنې د تا په مورد کې. د تا په مورد کې. skriv svar. وی ولیکئ جوابونه. vad heter du. ته چی شی نومیږي. varifrån kommer du. کوم ځای نه راغلی ته. var bor du. چیرې نه راغلی ته. vem bor du med. چا سره ځوان کوي ته. vad talar du för språk. په کوم ژبه ته غږیږي. vad studerar du. چی شی کوم درسونه وایې ته. کوم درسونه وایې ته. var studerar du.
چیرته درس وایي، یعنی هغه جای څه نومیږي، مثلا هیلیا پارک کې درس وایي، چیرته درس وایي. Hur många barn har du? څومره بچیان لرې ته؟ دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. fredag 28 augusti ده. presentera dig. وایي خپل ځان معرفي کوي. بیا دلته ویل ده gör en film där du presenterar dig. وایي یو فلم جوړ کړئ چې تاسو خپل ځان معرفي کوئ پکې. prata på svenska. خبرې وکړئ په سویډني کې. träna många gånger innan du spelar in. وایي مخکې د دې چې تاسو دغه فلم ثبتوئ، مخکې له هغې تاسو باید څو ګشته تمرین وکړئ. یعنې ښه چې ژبه مو راوسو او تاسو پوه سئ چې اوس کوی سئ، بیا خپل فلم ثبتوئ. skicka till din lärare. پس له هغې خپل معلم ته تاسو لیږئ. دلته ده اکسترا. اکسترا یعنی اضافه کارخانگی. دا هم fredag 28 augusti ده، مگرم اکسترا ده که زړه مو کیږي دا بخش ډک کړئ، که زړه مو نه کیږي هیڅ یې مه ډکوئ. دا د تاسو خپله انتخاب ده. که زړه مو غواړئ، که غواړئ چې لږ نور هم کار وکړئ، دغه بخش هم ډکوئ. دلته ویل ده lyssna. وایي غوږ ونیسئ. skriv rätt eller fel. وایي اول غوږ ونیسئ، بیا ولیکئ چې سم ده که غلط ده. دلته ویل ده Ali kommer från Afghanistan. علی راغلی ده د افغانستان نه. سم ده که غلط ده. Ali kommer från Syria. علی د سویډن نه راغلی ده. Ali bor i Sverige. علی ژوند کوي په سویډن کې. Alis mamma bor i Sverige. د علی مور ژوند کوي په سویډن کې. Alis syskon bor i Sverige. د علی خور او ورور، خور او ورور ژوند کوي سویډن کې. Ali har ett syskon. علی لري یو خور او ورور. یو خور او ورور. متوجه اوسئ، سیسکون معنای خور او ورور کیږي. Ali har två syskon. علی لري دوه خور او ورور. Ali har en bror. علی لري یو ورور. Ali har två bröder. علی لري دوه ورونه. Han har tre systrar. هغه لري درې دانې خویندې. Ali syster heter Ahmad. وای د علی خور نومیږي احمد. فکر نکوم د چا خور نوم یې احمد. فکر نکوم داسې. Alis bror heter Ahmad. د علی ورور نومیږي احمد. Ali talar där i skolan. علی په دری خبرې کوي مکتب کې. Ali talar där i hemma. علی دری خبرې کوي په کور کې. Ali talar två språk. علی دوه ژبو کې خبرې کوي سي. Ali talar tre språk. علی په درې ژبو کې خبرې کوي سي. Det är 11 elever i gruppen. وای په هر ګروپ کې 11 شاګرده ده یا زده کوونکو. په هر ګروپ کې 11 زده کوونکي ده. په هر ګروپ کې 12 زده کوونکي ده. Ali har en lärare. علی لري یو معلم. Ali har två lärare. علی لري دوه معلمه. Alis mamma heter Maria. د علی مور نومیږي Maria. Alis lärare heter Maria. او د علی معلم نومیږي Maria. کارخانگیان مو هم دومره و. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. دا بخش ضروري نه ده چې تاسو حل کړئ. که زړه مو غواړي حل کړئ. کارخانگیان مو هم دومره و. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. بیا هم که کوم سوال پیښیږي تاسو ته، تر 12 بجې کوی سئ ما سره تماس ونیسئ. خدای پامان، ښه ورځ ولرئ.